السلام علیکم د دې مې 6 سل له ویډیو سیریز و هم ویډو ده په دغه ویډیو کې به ان شاء الله مونږ تاسو ته ان مایکروسافټ اکسل د انسرټ منيو باندې خبرو کړو په دې کې به عملی کار هم وکړو نو راځو مایکروسافټ اکسل ته انسرټ منيو ته په انسرټ منيو کې تاسو کتله شی اول آپشن چې ده د پایوټ ټیبل پنوم باندې ده ټیبل سیکشن کې د پایو ټیبل په نوم باندې پایو ټیبل یا پایوټ چارټ هم یو ډول چارټ دی چې چارډونه کې تاس کتل شي پایو ټیبل څخه دا ټیبل دی په سل کې دا پایو ټیبل یا پایوټ چارټ دی دا دغه ډیټا د چارټ یا ټیبل په شکل باندې تیاروي خو په داسې ډول باندې چې هغه کې مونږ کولای شو چې ځینې آپشنونه هایډ او ځینې آپشنونه ان هاید یان ختاره کړو لکه کچیر ته زړه ډیټا ټول سره سلیکټ کوم دا نمرې مثال په توګه زه دې لاسوټ نه کاسانو دا نمرې سلیکټ کوم نو په دې کې کچیر ته په پایو ټیبل باندې کلیک وکما نو ماته وایي چې دا یو لیست غونډه راځل سي د وينډو دا په دې کې لیکل دي چې سورس سلیکټ ا ټیبل اور رینج مطلب ټیبل یا رینج سلیکټ کولی هغه موږ مخکې لمر کې سلیکټ کړی د هغه اړقام سلیکټ کړی له هغې سره دوه آپشن پدې کې ځبې تدې خویش سم لاندې بل آپشن چې دا پکې ده چې چوز وير یو وانټ ټو د پایو ټیبل ریپورت ټو بی پلیسد مطلب چې ته تواړې چې د پایو ټیبل جوړ شي نیو ورک شیت په نوې ورک شیت کې جوړ مطلب په دې فایل کې نه بلکې مایکروسافټ اکسل په بل فایل کې او بل آپشن چې دا پکې آغه egzisting worksheet مطلب په دغه موجوده worksheet کې مونږ غواړو چې په امده موجوده worksheet کې مونږ ته ټیبل جوړ کین نو ستاسو وی چې موجوده worksheet کې ته ټیبل غواړو نو لوکیشن لوکیشن مونږ ته وخای چې په کوم لوکیشن په کوم ځای کې ته غواړو چې په دغه موجوده worksheet کې ته ته دغه ټیبل جوړ شو نو ځلاندې scroll down کوما او په دې ځای کې د chart دغه ډیټا نه لاندې ضرورت یم چې په دې ځای کې ماته دا غا ټیبل دی جوړ کی دا غا زیک ډایریکټ سلیکټ سو لوکیشن کی سلیکټ لاغین اورست چې د اوکی باندې کلیک کوما نو په دې ځکه ماته دا ټیبل جوړ شو پایو ټیبل جوړ شو خوده پایو ټیبل کې د غټو نشانه لري نور هیڅ هم نشته ډیټا چې دا نه دراغلي ا ډیټا لپاره چې دا په دې کلیک فلم دی ټیبل او ریپورت چوز فیلډز فرام دا پایو ټیبل فیلڈ لست مطلب لدی پایو تیبل دغه فیلډس منو باندې دغه آپشن چې لدی نه وایچده دغه فیلډونه یا دغه برخې چې سلیکټ کړ چې کومې برخې ته غواړې هغه په پایو تیبل جوړګنه په دې کې اول میت د کچیر د د چک باندې کلیک وکم او دا نه خپاره کوم نو ماته ده میت نمبر او بارک معلومات مطلب د میت نمبر او مجموعه راته و خوله چې د میت یا دیازي دومره دی نمبر دی صرف سم یا مجموعه سم اف د میت مطلب د میت یا ریاضی د نمبر مجموعه که هیستري باندې کلیک وکم همدارن کیمستري په دې دی... ټولو په دې هر یو چې ز کلیک کوم نو دا هغه مجموعه دلتا مته سره اپلیکې چې دومره نمبر دی دغه مضمون کې دی نو دا سم سو سم مطلب دغه مجموعه مته سره په خوده لدی نه الان دلتا د ویلیو په نوم باندې یو آپشن ده په ویلیو کې تاسو قاتل شي چې ویلیو دلتا وسته سیگما نه خاله که ځد چرتدہ تاسو ګورئ نو دغه سیگما نه خاله د سیگما خا مطلب دا چې صرف دغه به مونږ ته هغه خي سم یا مجموعه بارته خي له هغه نه ورسته په دغه خي ترپ کې بره ترپ کې تاسو کتله شئ چې څنګه ما دغه فایو ټیبل باندې کلیک وکئ او اوکی باندې نودل ته چې یو بل منو را خلاصو د انالایز په نوم باندې هغه کې راګازین آپشنونه دي اول آپشن په کې دا د چی نیم فایل ټیبل نیم فایل ټیبل نیم چې دا نیم دلته بچي نیم ورکې نو دا غلطه چې نیم ورکول کې همدارنګه ایکټیو فیلډ او لا هغې نور څه په دغه ځکه دغه کم چې اخطار دی مطلب اوس دا کم چې اوس مطلب اخطار یا دغه هایډ نه دي and hide the clickly -like insert timeline whenzer timeline ban chida usming timeline shor -ha kolaza ka pde ke tole data mojuda na da no pivot table ban bata posho ye che pivot table da de table ya de yow uh, agha pa shakl baner table pa shakl ban de ya de yow uh, za bata stoy machide yow chow uh, card pa shakl ban da ga data po bar kho ban de we shi نو پدې کې چې دا مور ټیبلز پنوم باندې آپشن د دلته ډو یو وانټ ټو کریټ نیو پايو ټیبل نو یو پايو ټیبل دا وارس جوړ کینو مونږه نه غواړو لا هم دې نه دې نه بغیر چې دلته refresh the changed data source مطلب کولې چې د ډیټا سورس چینج کې مطلب مچ د اوس وخت دغه ډیټا سلیکټر ولنه کچیر ته د چینج ډیټا سورس باندې کلیک وکولې ځنه او بل بیک کلیک کوه ورته څه کولای شي چې ماته یو بل آپشن راکې ماته دغه آپشن راکې چې دغه ډیټا د کوم سلیکټ کړل ول په خاډه کوله شي ته بدله کې بل ډیټا سلیکټ کې دا غینه بغیر بل آپشن کلیئر کولم باندې دا کول شي چې دغه پایو ټیبل اور سره کلیئر ختم کړي سلیکټ سلیکټ مطلب پنه خو کول او آپشن دا بل در مو پایو ټیبل پایو ټیبل ته مو کولم چې چیرته به مو کې یا به چې نیو ورک شیټ ته مو کې او یا به چې دا په امدی موجوده ورک شیټ کې په امدی موجوده فایل کې یو بل ځای ته مو کې مثال په توګه زه دلته غواړم چې دا بل ځای ته موف کوم نو لانډر ازم او دغه دا سکرول داون کومه او دغه فایو ټیبل چې دا دبل ځای ته موف کومه نو بل ځای ته څنګه موف کومه چې مثلا زه دیبلې خاته دا ځای سلیکټ کومه او نو لاغې نور سپوکی کلیکم نټول ډیټا دیبلې خاته یعنی هر چې ته غواړل ته سلیکټ کولې سوال ته بچیدا همدارنګ فیلډز ان آټمز پڼم باندې سیټس پڼم باندې آپشن ندي کیلکولیټ فیلډز مطلب فیلډ دا فیلډ ون نیم ور کول دی همدارنګ فارمولا ور چول دی دا چې د مختلف کارونه کي خودغه اډوانس اغادي کارونه دی اډوانس آپشن یې نو په دغه باندې لکه دومره زمنګ ضرورت ور دنې پیخي سول اوردر مطلب ترتیب ختمول ترتیب چې ختم کینو ارسبه ګډ ورسې نو دلته هم دغه هم یو ایڈوانس آپشن د له هغه نه بغیر پایوټ چارټس مطلب دغه نسلي او چارټ هم جوړول شو دي چارټ شکل هم ورکول شو دي ځنه بچدا دغه مختلف دا آپشن نو خودهغه آپشن د پایوټ چارټ او د نور آپشن نو به ان شاء الله موږ په چارډونو کې وایو چې دې پسې بل ویډیو ده هغه کې خوښ وخت کې هم کول شو دا, دا پایوټ چارټ منګاتام هغه pivot chart راکچه سم اوف میت بل آپشن په انسرټ منو کې په انسرټ منو کې بل آپشن چې دا جدول په امدارنګ ریکمنډيټ پايو تيبل مطلب پايو تيبل هغه پايو تيبل چې اوس وخت کې زمنګ لپاره ریکمنډيټ شوی مطلب ریکمنډيټ مطلب وران دي زمنګ لپارو ورډ دی یعنی زمګ د ضرورت په اساس بند ضرورت په اساس بند کار کوي نو زه بیا یو ځل بیا لستانی نمونه سلیکټ کوم او لا هغې نورستو دغه وکي باندې کلیک کوم نو ما ته چیرې یو بل آپشن خلاصيږي هلته چې صرف سم به خودا یعنی مجمع به خودا لپاره دی چې سم هم خې مجمع هم قيامدارنګا دا کومري هم را ته خېنوځه دا ټولز دا ټول یا دا یو سلیکټ کوم دا یو به سلیکټ کوم راغین اوسته اوکی وهم نو پدې ځکه ماته چيده د نومري دا نومري دی دا او همدارنګ دي د نومرو د مجموعه را ته خو ده نه لدی خې خو نه تاسو کولای شئ چې نور دغه چکو نه ولګ دا همدارنګ دي د ټولو نومرو مجموعه هم درته پیدا کولای شئ موټه ټیبلز باندې کې چیرته تکلیف وکنه، هردا تاسو وایي چې دا غواړی چې نوو ټیبل جوړ کړم، نو غوس وخت نه غواړم چې نوو ټیبل جوړ کوم، همدا رنګه د دې ځای تاسو کولای شئ چې دا ویلو سم دنو د تغییر خو پکې نه شو راوسته لغو البته د غریمو ف کولای شئ مطلب دا چې ریمووکینو دغه سم یا مجموعه دا ټول په یو ټیبل به ختم شي نو دا په یو ټیبل لو په یو ټیبلز خو رسټبل آپشن ته ځو famous excel kida za control z wa hama no da bachda khatam shi aw zr ba da da home menu da file khlasum انسرټ مینیو کې بل آپشن چې د ټیبلز په ټیبل په نوم د مطلب څنګه کوله شو په انسرټ مینیو کې په انسرټ مینیو کې په مایکروسافټ اکسل کې وبخې ټیبل راولو ټیبل یا چوکاټ راولو نو چې چوکاټ لپاره څنګه چې ما په ټیبل باندې کلیک وکړل ته چې ما ته دا باکس خالی شو په خلاصو په دغه باکس کې لیکل وير د ډیټا اف یور ټیبل چې ته سټانډرډ ټیبل ډیټا ده نو هاغه ډیټا به سلیکټ کوم چې ته ټیبل جوړول غواړې نو په دې ځای کې زه د ډیټا سلیکټ کوم ام هاغه شاندې لسو نه پرو دغه ډیټا یا دغه نومري سلیکټ کوم او لږه غین اورسته اوکی و هم اوکی باندې کلیک کوم دغه نومري ماته دی ټیبل یا دی او څو کارت په شکل باندې وخوډل شي په هغه کې کالمونه نمونه دي دی په دا ور کالمونه نمونه ورته بدلولې هم شي چې په دې دوه کلیکو کې ندلته نو چې نور نمونه هم ورکول شي کالمونه په ځاي مثلا ځولې کې ما چې په پښتو کې به ولې کې ما چې تريزي او هم دا رنگ کالم 2 په ځاي هم نور نمونه ورکول شي پدې کې هم د ډیزاین په نوم باندې یو نوې ویندو خلاصېږي پدې کې چې دا مختلف آپشنونه دی ټیبل نوم د ټیبل نوم او سیټیبل ون د تې کوله شې د نور نمونه نم هم ورکړه شلې کزه او دا وه مچې مارک شیټ نوم ورک مارک شیټ ټیبل نو د غنوم چې دا نه بدليږي ځکه کاول سر کې چې موږ ټیبل جوړاو آلته به تنوم نو اړ ورکې اوس وخت کې رینیم کوله نشي لدینې بغیر چې سمرايز ود د پایو ټیبل مطلب بیرته د ټیبل د عام ټیبل چې پایو ټیبل تواړو ریموود ډپلیکیټس ډوپلیکیټس مطلب ډوپلیکیټ ریموو کړ ډوپلیکیټ کچې په تل ته دوه نمونه وي او دا هغه نمونه یو شی نمرې هم نو دا ام اس اکسل ته خېچي دغه نمونه په کې ډبل دوز لیره غلین او تاسو کولی شئ چې اغس خاو ختم یا ریموو کړئ کنورت ټو رینج مطلب یو نووی رینج ته نودل تاسو تلیکلي کې چې ته په دې کلیکو کې دو یو وانټ ټو کنورت د ټیبل ټو ان نارمل رینج مطلب ته تا غاړ چې دغه ټیبل ختم کړو بیرته عام رینج ته راولو نو دا هم یو آپشن ده دغې نور څه په دغه ټیبل آپشن کې چې ده ا ایکسپورټ دا مطلب تاسو کولای شئ زیادغه ټیبل چې دا ایکسپورټ ټیبل ټو شیر پوینټ لیسټ مطلب دا انلاین یبل زکه چې دا چیرته ویب سائیټ یبل سه هغه تل اته اګه پکې همدارنګ کولای شي دغه دا چیک نهخه د هیدر رو مطلب کولای شي دغه هیدر یا دغه عنوان کالم وان کالم 2 دا هایټ کې پکې چې تر پریکله کوم هغه عنوان نو خاتم شو همدارنګ ټوټل رو نو په دغه آپشن باندې کچیر ته کلیک وکم په د رو په اخر سر کې ما ته دغه نمرې ټوټل ښایي همدارنګه بینډډ روز مطلب ته کول شه د هغه اغا چې د هغه روغان بینډ کې بینډ مطلب بندول د روغان کې چیرته په دې کلیک وکم نو دغه ټول روغان په یو کلر باندې شول یعنې د رو او د کالم چې د ماخه چې دا په عام حالت کې یو روپې یو رنگ ده او بل روپې بل رنگ کې چیرته زه په دې کلیک کوم نو بینډز وږي مطلب ټول روغان په خپل کې راون ختلې همدارنګ کول شي پرست کالم باندې کلیک وکینو پرست پرست کالم باندې کلیک وکې صرف پرست کالم بچیږي دا, دا بولټ سي همدارنګ لاس کالم باندې کلیک وکینو لاس کالم په بولټ سي همدارنګه بینډ بینډډ کالمس کچې دا پدېښلې کو کې نټول کالمونه بچي دا یو کالم په یو رنگ یو کالم دغه شی شکل تاسو کتلې شپې کم شکه تاسو ورکی دا شکل وګورئ همدارنګه دغه ټیبل ته مختلف شکلونه هم ورکول شي مثال په توګه دا شکل شو یا دا شکل شو دا مختلف اول دې ځخ کولای شي دغه تاجین نور مطلب زین نور رقم ورکه شکلونه هم ورکه مختلف شکلونه تاسو ورکه ورشئ دا وګورئ نو دا نن نه نه ویډیو هم دمره ولا چی په دې کې مونږ صرف د انسرټ مینیو یو دانه سیکشن ویل چی هغه د ټیبلز په نوم باندې سیکشنو ان شاء الله که ژوند باقي او پر روانه ویډیو کې به د پکچرز په نوم باندې دغه سیکشن وای او د بس د کو چی مایکروسافټ اکسل کې سډول یو تصویر راوستل شي مایکروسافټ اکسل تا وندرنګ هغه تصویر څنګه اډیټ کولای او ترتیبولای شو నో వీడు అంతు మరలా